په ننګرهار ولایت کې د هیواد خپلواکۍ سلمي کلیزې د خیل منځنې په موخه سرلوسه چمتووالی روان دی او حکومتي چارواکي په امادګۍ بوخت دي. د ننګرهار ولایت د بشري سرچینو رئیس او د خپلواکۍ د ورځې د لمانځنو ته د چمتووالي د کمیټو د کمیسون د دارالانشا مشر احمد ضیا عبدالضیا وایي د خپلواکۍ د سلمي کلیزې په ویاړې شاوخوا سل برنامې په نظر کې نیولې دي. د عبدالضیا په خبره په ځینو پروګرامونو سر لوسه کار روان ده چې د اسد تر اتشتمې وړاندې به چمتو شي. عملا د خدماتي کمیټې او د فرهنګي کمیټې فعالیتونه روان دي. زموږ د دغه کمیسیون د پلان په ترڅ کې به په حدود د سلو برنامې تطبیقیږي او د تیرو کلونو سره به تفاوت دا وي چې موږ ولسي همکاران هم په دغه پروسه کې شامل کړي دي، په حکومتي کچه باندې خدمات هم لرو. دا د هیواد خپلواکۍ د ګټلو د اتل شاه غازي امان الله خان مزار دی چې د بیا رغولو کارونه یې روان دي. په دې مزار کې کارکوونکي وایي هڅه کوي چې د اسد اتویشتمه چې د هیواد خپلواکۍ د سلمي کلیزې سره برابره ده، تر هغې وړاندې په اساسي او فني شکل ورغول شي. کم ډیزاین څه پکې لګېدلی و، کم لرګی څه پکې کار شوی و، کم مواد څه مثلا څو کاله پخوا هغه اوله کې څه مثلا ته جوړ شوی و، هغه مواد بیرته په هماغه طریقه باندې په هماغه ستاندرده طریقه باندې بیرته جوړیږي. انشاءالله دا کار ښه منظم روان دی او کار کې ښه وټ کټ پکې نشته. انشاءالله کارګر هم زیات شوي دی، د مخکې را د غم پکې زیات شوي دي. ازادۍ ورځې دپاره دغه خلک کوشش کوي چې دا د خیره تکمیل شي. بل پلو ته یو شمېر ښاریان وایي چې خوشحاله دي چې سرلوسه د خپلواکۍ سلمې کلیزې د خیل منځنې په موخه کارونه روان دي، خو زیاتوي چې سلمه کلیزه دې له حکومتي چوکاټه بهر په ولسي کچه هم ولمانځل شي. ولس ته زه ولس باندې غږ کوم چې دغه سلمه کلیزه دغه غازي صاحب چې دی په ښه شاندار مراسم ولمانځو. ولس به یې چې ولمانځي، دغسې غازیان د الله تعالی نور هم پیدا کړي تر څو افغانستان ته خدمت وکړي. دا موږ لپاره ویاړ دی، دا ویاړ به چې د یادونه باسو. سل کاله وړاندې شاه غازي امان الله خان د انګریزانو پر ضد په ټول هیواد کې د خپلواکۍ بیرته ګټلو جنګ اعلان کړ او په 1919 کال کې خپله خپلواکي بیرته واخیسته.